په دې ټیویانو باندې او په دې یوټیوب کې په دې نت کې د یوسف علی السلام قصه د ډمانو جوړه کړی ده او هغه چلی او دا جاهلان عوام خوشحاله یې نو زه پکې وایي د یوسف علی السلام قصه ګورم نو پیله مې جوړ کړی په یوسف علی السلام په نورو انبیاو هم جوړ کړی بلکې ولیعهد بالله زموږ پیغمبر هم جوړ کړی او په صحابه کرامو خو تپوس مه کوه دا قسمه فلمونه چې پای کې د پیغمبرانو کردار د صحابه کرامو کردار د نیکانو علماو چې تیر شوي د هغوی کردارونه دا کېږي دا فلمونه کتل جوړول خرڅول نشر کول دا ټول حرام دي نو اوس یو خبیث یو ډم چې ټول عمر ډمتوب کوي ټول عمر فحاشي کوي هغه د دې فلم دپاره نقلي ږیره لګولی دا څوک دی د یوسف علیه السلام یوسف علیه السلام خو هغه پاک سړی و چې زلیخې ولا دعوت ته فحاشي ورکړې وه هغه ته ځان ساتلی او دا یو بدکار یو فاسق فاجر راپاسي د یوسف علیه السلام کردار ادا کوي بیا نقصان په کې څه وشو استهزاء په پیغمبرانو پورې دا ټوګه ده په پیغمبرانو پورې ټوګه ده په صحابه کرامو پورې یو سړی به راوستئ د جې ابوبکر صدیق دی لکه ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته د پیغمبرانو نه بعد په دې امت کې څوک رسي تا یو ډم راوستئ دی عقیدې نه ده معلومه عبادت نشتی د الله نه یره نشتی 24 غنټې په فحاشۍ کې دی 24 غنټې په ډمتوب کې دی ا دې اس کې د ابوبکر صدیق کردار ادا کی او دا نه راوځي بل نقصان دا وشي چې دغه تصویر به ستا ذهن کې پریوزي نو کله چې به ته د یوسف علیه السلام خبره کې نو هغه ډم چې تا د چا فلم کتلی دی هغه به دې مخې ته راځي اغه د ابوبکر صدیق چې تکم کردار لیدلې په فلم کې هغه دې مخې ته راځي د عمر بن خطاب دی یو دوه کاله مخکې وروجه کې یو فلم جوړ شوی د عمر بن خطاب په باره کې او دا پرې فیسبوک کې د جاهلان عوام نشر کوي نو دا هغه د عدل هغه قصې پکې دي او هغه د شپې ګرځي په دې کوڅو کې او بعضې نشر کوي عدل دې سي په کار دی او د عوامې ګوري دې ته خو ډېر خوشحاله ناشي نو بیا چې ته کلم د عمر بن خطاب رضی الله عنه خبره کوي د دغه ډم مخ به ستا مخې ته راځي چې راغه به دیسې وړي نو استهزا په نیکانو پورې بې ادبي د نیکانو دا ټول نقصانات په دې کې دننه پراته دي نو دا خبره یاده کوي دا قسمه فلمونه او ډرامې د دې کته حرام دي حرام حرام پیژنې حرام څه ته وایي گناه ته وایي د دې نشر کول د دې جوړول د دې خرڅول ټول حرام